تر ایوب علیه السلام وروسته د الله عز وجل د طرفه بل نبي راولېږل شو چې ډېر مؤرخین د هغه په باره کې وایي چې هغه د ایوب علیه السلام زوی و چې دغه نبي په قرآن مجید کې د ذوالکفل په نامه سره یاد شوی. الله عز وجل د سورة الانبیاء په 85 نمبر آیات کې فرمایي واسماعیل وادریس وذا الکفل كل من الصابرين وادخلناهم في رحمتنا انهم من الصالحين. یعنی یاد که قصه د اسماعیل او ادریس او ذوالکفل علیهم السلام چې دغه ټول د صبر کوونکو څخه وه او موږ دوی په خپل رحمت کې داخل کړي وه چې نبوت او جنت دی. بېشکه چې دوی د صالحانو نیکانو څخه دي. الله عز وجل د اسماعیل ادریس او ذوالکفل علیهم السلام تعریف او توصیف وکړي چې دوی د صابرینو او صالحینو څخه دي. الله عز وجل دغه ذوالکفل د سورة صاد په 48 نمبر آیات کې هم ذکر کړی دي او فرمایي واذکر اسماعیل والیسع وذا الکفل وکل من الاخیار. یاد که اسماعیل او الیسع او ذوالکفل علیهم السلام او دغه ټوله د خیر د خاوندانو څخه و. د ذوالکفل ترجمه یعنی د ضمانت خاوند. ذوالکفل علیه السلام ته صبر د خپل پلار ایوب علیه السلام څخه په میراث کې وفات و او د ذوالکفل علیه السلام اصلي نوم بشر ابن ایوب دی او ذوالکفل په دې خاطر ورته وویل شوه چې د علیه السلام د خپل قوم ضمانت او کفالت وکړي چې د دوی د ژوند او کارو کفایت او پوروالی به کوي. هر څوک چې به محتاج و د علیه السلام یې ذمه پر غاړه اخیسته او دا ضمانت هم وکړي چې د دوی په مابین کې به په عدل سره قضا او حکم کوي او د الله عز وجل دپاره هم یو کار پر غاړه واخیست او په هغه هم وفا وکړه. هغه دا چې د الله عز وجل دپاره پر ځان کښېښول چې ټوله شپه به د هغه جل جلاله عبادت کوي او په ورځ کې به همیشه روژه نیسي او بل یې دا هم پر ځان ومنل چې هیڅ وخت به نه په قهر کیږي. او ذوالکفل علیه السلام په خپل ټول ژوند د مرګ تر وخته په دغه کفالتو او عهدو وفا وکړ. نو ځکه ذوالکفل ورته وویل شوه او د ذوالکفل علیه السلام د حالاتو څخه بې له دغه بیان شوو شیانو نور حالات په تاریخ او تفاسیرو کې نه دي بیان شوي چې درته بیان یې کړم. خو فقط د ذوالکفل علیه السلام په معرفت کې یو څه مختلف قولونه شته چې څوک وایي دغه بشر ابن ایوب علیه السلام او څوک یې بل څوک بولي.